د هر ولایت سرخوت ورسوالۍ کې چې یو طبیعي افت چې هم باران ګلۍ او شدید طوفان چې دا درې واړه مل و تاسو ګورئ چې زموږ ستاسو ډېری هېوادوال بې کوره بې سرپناه شهیدان زخمیان د دوی فصلونه د دوی ونې ټول هر څه د منځه تللي ورور داسې کار و چې دغه مغه نه دی باران داسې چې دوکان را روان شوی او بل قسم ورسره د غم اوس ورسره را خارج شو دغلته چې راغلی دی یو دیوال ولی دغه د خپې ورته ولید خپې د دې کوټو چتونه وړي تاسو نه د هغه حجرې لږ وړی دغه داسې هغه نه ده نور دغه دیوالونه خطا کړي دي دغه دي او نور زنانه ماشومان دا دلته اوسېږي ډېره ګلې اوس ځکه دې دیوالو ته پرته وه شیشې میشې داسې دا خو نسته ده دا شیشې خو نسته د ما دوه کوټې وه برنډه او چاردیوالي د غونډ چپچاپېره غورځېدلې او نه د استوګ ځای شته او نه د ناستې ځای شته د اوس هم هلته پردې تړلې همداسې ناست یو من سره دغه کومک وکړي چې د استوګ ځای دې راته برابر کړي ګرمي ډېره ده چې کومې شمسیانې بیټریانې او هغې باندې کوټې راوغورځېدلې دا توشکې تاسو ګورئ اوس مې هلته راوباسلې لاندې پرتې دي او سرپناه ځای نشته هغه کوټه کې لږ غوندې سوره ده مغې ته غونډ رایسالي خو ګرمي د بېګام هم په دغه ځمکه شپه کړې ده همدلته پراته اوس دغه زما د ورور کوټه ده خپله زخمي ده په هسپتال کې ده د دا دیوالونه هم خطا شوي دي او مکمل دا زما کوټه دا هم راخطا شوي دا برنډه شوي دا برنډه هم راخطا شوي ده او موږ د قدم مسیحنه دا خواهش کوو چې موږ سره نغدي کومک وکړي چې موږ خښته لرو واش لرو چې خاوره پرې راوړو پلاستیک پرې راوړو ګاډۍ یو شی نشته چې موږ سرپناه ځان ته پرې جوړ کړو لکه په یو کور کې موږ ته یوولس نفره شهیدان شو درې دانې زخمیان او په دغه ځای کې مسیح بچي ناست ول او سبق یې ویل ماسپښین او طوفان راغی دا کوټه او دغه کوټه دغه پاس کوټه یې لوڅه کړې ده او په دې کوټه کې نه کسان ناست ول هغې کې درې شهیدان شول او نه کسان زخمیان دي زما د دې قدم موسسې نه دا هیله امید ده چې موږ ته دا کور جوړ کړي او موږ سره نقدي مرسته وکړي موږ سره مالی مرسته وکړي نوم یې ګلولي دی د دغه منطقې پاس منطقې اوسېدونکی دې کې مه یو جوار بس ټول ګلۍ وړي ورور هر څه ګلۍ وې وړي ورور غوښتنه خو ډېره ده خو الله دې خپل رحم وکړي بس دغه به وایم